ده کې درې شیرونه هم صدر سه اجازه ته د خدای را کړی مال نه داسې صدقه ورکوم زما چې کومه جوړه وشلېږي هغه ورکوم د خدای را کړی مال نه داسې صدقه ورکوم زما چې کومه جوړه وشلېږي هغه ورکوم ما په کولر پورې ګیلاس په زنځیر کلک تړلې دی بی ایمان ایماندارو له اوبه ورکوم مننه ما په کولر پورې ګیلاس په زنځیر کلک تړلې دی بی ایمان ایماندارو له اوبه ورکوم په خار کې وګرځه څوک چاله شاپر نه ورکوي زه لیونی یم د خار خلکو له زړه ورکوم خیر که سړه خورمه زړه غوندم ما خپل نصیب چرته کنځلی نه دی څوک چې په بریتو پورې وس کې مږي دوی د سپېړې زور لیدلی نه دی مننه خیر که سړه خورمه زړه غوندم ما خپل نصیب چرته کنځلی نه دی څوک چې په بریتو پورې وس کې مږي دوی د سپېړې زور لیدلی نه دی د انسانانو د ښېګڼې نه مې کرکه کېږي د انسانانو د ښېګڼې نه وبال جوړ شوی زه پرې خواري کومه ته یارانه بیا ورانوې ستا د یارۍ نه سم د جوج ماجوج دیوال جوړ شوی او غزل دی صدر صاحب اجازت دی څوک چې د جنت ولې جاری غواړي دغه ارمان لویه دینداري غواړي تور ویښته مې سپین شو زه پرې پوه شوم ژوند را سره مینه بازاري غواړي زړه مې په سینه کې ستا کوندون کوي ستا انتظار هم پوره خواري غواړي زړه مې په سینه کې ستا کوندون کوي ستا انتظار هم پوره خواري غواړي نن سبا یاران ساتل هنر غواړي دغه هنر خوله د مداري غواړي نن سبا یاران ساتل هنر غواړي دغه هنر خوله د مداري غواړي مړه دي شي زمانه بغیر هغه څوک چې تا سره یاري غواړي او مننه راشي بریال بیا لیونی شوی دی بیا په مخکې قړم به دا قاري غواړي ډېره زیاته مننه.